ملا عبدالغنی برادر معاون اول رئیس الوزرای امارت اسلامی افغانستان از نمایشگاه تولیدات داخلی دیدن نمود که از ولایت‌های مختلف کشور به نمایش گذاشته شده بود. معاون رئیس الوزراء گفت حمایت از تولیدات داخلی و فرامآوری سهولت‌ها در این بخش از اولویت‌های آنان میباشد و در راه‌های اعلی آن به جدیت کار میکنند. وی ضمن بازاریابی بین‌المللی برای تولیدات داخلی از جهانیان خواست تا از ایالات متحده آمریکا بخواهند تا پوله‌های منجمد شده افغانستان را آزاد سازد، زیرا بخش بیشتر این پولها از تاجران ملی و صنعتکاران افغان میباشد. نیوال ولی نو ورته وایي دې ته چې دا پیسې د افغانستان د ملت باید دا پیسې د افغانستان برته ورخوشي شي، برته ورکړه شي چې د افغانستان د ملت دا وضعیت ورځ په ورځ خرابېږي. په کوم ملک چې نیستي راځي هغه نیستي دا نه معنی چې په هغه ملک بې امنیتي و نور دغه راځي مشکلات پیښیږي. دا به دنیا ته هم مشکلات پیښیږي، ګاونډۍ ته به هم مشکلات پیښیږي. یوازینی زموږ خواهش دا دی که امریکا د متحدین او نور هر څوک دي باید د افغانستان سره خپل مخلصانه خپل کوم تګ و راتګ یا مثلا کوم رویه چې د نورو ملکو سره کیږي هغه باید د افغانستان سره هم برابر کړي. شماری از صنعتکاران میگویند با تغییر نظام در امور کاری آنان تاثیرات منفی ایجاد گردیده و به اثر مشکلات ترانسپورتی با کشورهای خارجی بیشتر خساره‌مند شده اند. شمار از مسئولین در بخش صنعت تاکید میکنند اگر امارت اسلامی از آنان دستگیری نماید و در هر بخش از آنها حمایت کند به زودی امور صنعتی دوباره به پا می ایستد و زمین کار برای هزاران تن نیز فراهم می شود. تمام چیزایی که ما صادر میکنیم باید از ترانزیت پاکستان روان کنیم که یک وقت طولانی رو میگیره تا پاکستان زمینی میره، تا 20 روز 40 روز تا 60 روز تا مشتری میرسه. مشتری خسته میشه و حالا ما بسیار مشکل جدی راجع به ترانسپورتیشن اینمی تولیدات خود مواجه هستیم. اگر دولت با ما همکاری کنه زمینه را مساعد بسازه که پروازهای خود افغانستان، پروازهای اعلانای افغانستان نه تا اعلانای خارجی زمینه مساعد شود که بیاین افغانستان